د پاسپورت د طرفه د نوی اپډیټ راغلی کوم کسان چې ځان له پاسپورت راغی دا ویډیو د کسان د پاره که تاسو وګورئ نن سبا په ملک کې حالات خراب دي او کاروبارونه چې دي هغه په ځای ولاړ دي نو هر یو کس دا کوشش کوي چې زه د ملک نه بهر ته لاړ شم نو د ملک نه چې بهر ته ځي د هغې لپاره پاسپورت لګي نو د پاسپورت دفتر ته ځي او هلته کې ځان له پاسپورت راغی نو ځینې کسان پاسپورت راغی او ځینې چې دي هغه خپل پاسپورت راغلی نو اکثر د پاسپورت له لاړ شي او هغه پاسپورت چې دی هغه یې نه راغلی نو هم د دې وخت ضایع شي او هم پیسې ضایع شي نو هغه کې نوې اپډیټ راغله ده 3 کال مخکې به د دې اس ام اس راتلو کله چې تاسو پاسپورت راغ شو نو دا هغه به تاسو له اس ام اس راتلو چې تاسو پاسپورت راغشئ او تاسو خپل پاسپورت راغسته شي نو هغه اس ام اس هغه سیستم چې دی هغه دوباره بحال کړی دی لکه تاسو چوځئ نو تاسو ته به اس ام اس راځي چې کله تاسو ته اس ام اس راځي تاسو پاسپورت جوړ شوی دی نو تاسو به دفتر ته ځئ او خپل پاسپورت چې دی دا برالی لکه که تاسو پاسپورت نه جوړ شوی نو تاسو ته به اس ام اس چې دی دا به نه راځي خو کله چې تاسو پاسپورت راغ شو نو دا هغې نه وروسته به تاسو خپل پاسپورت چې دی هغه به خپل دفتر نه رالی دغه شان د بل اپډیټ چې راغلی دی کوم کسان چې ځان له نوی پاسپورت راغی نو که تاسو وګورئ نو په هفته کې چې دی 2 ورځې د پاسپورت د دفتر چوټي لکه هفته اتوار چې دی د دې چوټي 15 ورځې دی کار کوي په هغې کې یو ورځ چې دی د جمعې ورځ ده نو دا 4 ورځې چې دی په دې کې به تاسو د 8 بجو نه والا د 1 بجې پورې چې دی تاسو ټوکن اخیستی شئ یو خو تاسو په بینک کې داخله وکړئ د داخلې هغه رسید خو ستاسو سره وي نو چې د بینک هغه رسید د سره نه به تاسو راوالی او پاسپورت دفتر ته به دغه ټایم نه چې دی مخکې راځئ لکه د 8 نه والا د 1 بجې په دې منځ کې چې دی په دې کې به تاسو ټوکن نه اخلئ که په دغه کې تاسو ټوکن نه وانخیستلو نو بیا به ستاسو پاسپورت چې دی په دغه ورځ باندې نه رغېږي د هغې لپاره بله ورځ چې دی تاسو د وخته راځئ دغه شانتې د جمعې په ورځ باندې چې دی نو هغه به د 8 نه والا تر 12 بجو پورې چې دی تاسو به دغه ټوکن نه اخیستی شئ نو په دې کوم دغه اپډیټ و ځکه اکثر ځینې کسان لاړ شي د هغې سره یې وخت او پیسې دواړه ضایع شي ځکه چې هغه پاسپورت د هغو په هغه ورځ باندې رغ نه شي نو په دغه ټایمونو کې چې دی تاسو خپل پاسپورت راغستی شئ بل دا د ویډیو معلوماتي ده نو تاسو راواخلئ مخکې شیر کړئ چې نورو کسانو ته هم ورسي چې د هغو وخت او پیسې چې دي دا ضایع نه شي